السلام علیکم ملګرو جنې خانې مهدی سګل تاسو له دا ویډیو ښکاری چې دا اغا مولانا صاحب دی اغا مالا شیخ علي کردستاني صاحب دی چې د سمو د مخ کې پاکستان ته هم راغلو د کلین شیو کړی دی تاسو له په دې ویډیو کې ښکاری چې د سونه غټه غټه ګیره او اغا د ډایرکټ کټ کې کلین شیو وکړو په څه وجه کو دی وجه اوس مال معلوم نه ده خو که ډیره غټه وجه هم وي خو ګیره کټکول چې یو ځل دې پرېښه غټه غټه ګیره دې پرېښه بیا په ډایرکټ شیو راکاږي او بیا ستا دومره غټ نوم دی بیا تاسو له پته راشه د ډیر زیات ویډیوز په سوشل میډیا باندې وایرل کېدی چې دا په خلکو دمه چول او خلک په ماغه ټیم ټکیدل کچاړه به وغه بخښ خبرې شروع کړي کچاله بس مخ کاری دا به هغه ټیم نظر راغو دا سه ډیر ویډیوز د په سوشل میډیا باندې وایرل شي خلکو به قتل خلکو به ډیر غټه اعتماد جوړ شي خلکو په ډیر غټه عقیده کوله بیا چې پاکستان ته راغو د پاکستان خلکو د لسمره عزت ورکو زمونږ ایم پی ایم ان ای غانو به د سره ناسته پاسته کوله هغه خپل کورونو لبوتل او بیا سمره ډیر خلک د لګور اسلام آباد لور غروپ خبر کې ولا خلکو انتظار کوله ما هم سه ویډیوز جوړ کړو ما وی کې دې شي دا سړی ټیک وي او زمونږ پښتنو لسنه اس مفاد رسوي سنه اس فائدہ ورسوي خو اصل کې اوس د حقیقت کار کوي چې سمونه مخ کې دا یو بل ویډیو ورل شي و چې هغه کې د اونټنی د اوخي میتیاج سکلې و چې هغه د پایو کې مکس کې هغه د اوس کلی د وی دي کې د بيمارۍ شفا ده هغه د خپل مطلب دینه پس اوس دا ویډیو ریلیز شو چې دې کې د ګیره کټکړې د کلین شیو وکړې دي خو اصل کې مقصد صرف او صرف زما د ویډیو دار چې په موږ لپاره کار چې کې د صرف او صرف په الله پاک کو ساتو موږ خلک ولا چې پته ولګې دې کا سره لګ ډیر مطلب دم سره خلک ټیک کوي کنه او هغه یو فیک ډرامه جوړه کړې لکه پاکستان کې هم دایس نغو چې ایبه ویډیو جوړه کا او هغه یو پلان سکریپټډ سین او ایبه خپل کریټ کړو یو ډرامه به خپل ځان فهم کې دوه لپاره د خپل ځان مشورولو لپاره د هم دغه رنګلو د خپل ځان مشورولو لپاره د ټول خلک په دنه چې کم راټولو دا به د خپل کسانو پر کسان به راټول کړي د دروغ به یو ډرامه جوړه کا به ریلیز شو نو خلکو په ډېر غټ یقین کولو خلکو په ډېره زیاته غټه عقیده ساتله نو موږ له په کار دی چې صرف او صرف عقیده په الله پاک وساتو چې په کومو خلکو موږ عقیده کوو نو هغه خلک بیا خپله الله پاک بې پردي کړي الله پاک د هغه حقیقت موږ له ښکاره کړي نو ډېر خلک داسې دي چې هغوی اوس هم پیرانو پسې ګرځي باباګانو پسې ګرځي مطلب موریدان دغه کړي ځان نه مورید جوړ کړي بابا زما دا کار نه کېږي او فلاني او فلاني بابا او فلاني پیر زما دا کار نه کېږي دا کار رالو کنو کارونه څوک کوي کارونه صرف او صرف الله پاک او هغه کار بیا زمونږ الله پاک نه کوي ځکه چې موږ د الله پاک د در نه علاوه نورو خلکو در لکه لاړ شو نو دوی له شرک هم ویل شي چې د شرک چې کوم دی معافي الله پاک هرگز نه ورکوي د هرې ګناه معافي به الله پاک در کړي او که چېرې تا د الله پاک زار سره بل څوک شریک نو د هغه ګناه معافي الله پاک په هر حال کې نه ورکوي نن سبا پاکستان کې تاسو ګورئ هر یو کس مطلب کوشش کوي باباګانو پسې ګرځي پیرانو پسې هر یو کس مطلب نه شو ډېر داسې خلک دي چې باباګانو پسې ګرځي پیرانو پسې ګرځي باباګانو نه غواړي پیرانو نه غواړي چې بابا زماره پاره تعویز وکړه پیره د ما لپاره تعویز وکړه یا وظیفه وکړه یا څه یا څه وظیفه خو زه اخو ته کولی شي د قرآن شریف آیاتونه دي اخو ته هر ټایم ویلی شي خو چې کړه اللیګل کار ته کې مطلب د قرآن نه هټ کې کار ته کې نو زما د ویډیو مقصد صرف او صرف دا چې موږ صرف او صرف غوښتنه د الله پاک نه کوو الله پاک خوشحالیږي م الله پاک وایي انسان ته راشه زما در نه مانه وغواړه زه به در کوم کله کله موږ وایو زموږ دعاګانې نه قبلیږي کله کله موږ وایو چې زه الله پاک نه غواړم الله پاک را کوي نه نو زموږ اعمالو کې کمی وي څه ناڅه عمل موږ داسې کوو چې هغه د الله پاک خوښ نه وي دا اعمالو د کمی په وجه باندې هغه اعمال په وجه باندې زموږ هغه دعا قبلیږي نه قبلیږي دعا هر ټایم قبلیږي خو کې ټایم لګي چې کله زموږ اعمال ټیک شي کله زموږ اعمال درست شي نو زموږ هر دعا او بیا قبلیږي صحابه کرامو چې څنګه دعا وغوښته الله پاک په هغه ټایم قبول کړه زموږ دعاګانې په دې وجه قبلیږي نه چې زموږ اعمالو کې فرق شي کله زموږ اعمال مکمل درست شي نو الله پاک په زموږ هر دعا قبلوي نو موږ له پکاره چې نور خلک نه وسیله کوو نور خلکو نه غواړو دا شرک کې راځي او الله پاک په دې باندې ډېر سخت ناراضه کیږي نو دې ویډیو مقصد صرف صرف دا دی چې موږ دا خلکو پسې روز چې کوم خلک موږ له په ویډیو کې سوخه یا موږ له ویډیو درو هم کېدی شي ویډیو ایډیټډ هم کېدی شي ویډیو کریټډ سین هم کېدی شي چې په خپل ته یو ویډیو سیناریو جوړ کړي چې ته ځان سره کسان نه ټول کې زه بداسې کوم ته بداسې کوي یو ډېر یو ډرامه ویل شي نو په ویډیو باندې په چا باندې عقیده نه لري ساتل په کار صرف او صرف په الله پاک باندې عقیده ساتل دي شاړه غونټه ویډیو وا ویډیو مخکې ملګرو سره شریک کړئ جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لیکئ ډېره زیاته مننه والسلام.